بسم الله الرحمن الرحیم. اوس چې کوم پالیسیز مونږ وایو د لوکل پالیسیز ټیک. اچھا اکاؤنٹ پالیسیز چې کوم کنه دا پالیسیز په سرور طرف راغلو د اکاؤنٹ پالیسیز مونږ باندې. خو چې کوم لوکل پالیسیز دا د لوکل سیستم متعلق دي نو ګوره ما تاسو ته وختي مخ چې دلته پالیسیز دي دا ناٹ چینجبل دي صحیح ده. او چې اډیټ توګه دا چینجبل دي یا نور پالیسیز دا چینجبل دي. دا چینجبل ځکه دي کنه چې لکه ته غواړې چې یار یوزرز خدا سي وي چې هغه موږ نورمالي سرور نه ټولو باندې سیم ساتو پالیسیز پاسورډ وغیرہ. خو بعض اوقات یو سیستم باندې موږ علیحده پالیسی ساتو د سیستم متعلق نو هغه موږ سه لوکل پالیسیز صحیح ده. او لوکل پالیسیز کې به سیستم متعلق ټوټل کار وي دې کې د یوزر سره تعلق نشته. دا ستاسو سیستم دی کو ریسورسز دي کو نور ستاسو سیستم متعلق دا ټول دي کې دې کې فرست چې کوم سره دا هغه اډیټ پالیسی. اچھا اډیټ ډېر سمپل لفظ دی موږ مخکې استعمال کړو. ما ته فضل وی چې اډیټ څه شی دی. واټ از مین اف اډیټ؟ ماشاءالله فضل دا حبیب صاحب to keep under eyes د سترګو لاندې کېده مطلب سړی به یو یوزر دی هغه د سترګو لاندې خو د چا سورانې کوي یا سورانې نه کوي مطلب یو کس بدل د کېنه هغې د پاسه به کېنې ګورې به ته نه خبره دې ټیک ده. ښه د دې کې مونږ یو پالیسي ویلې وه ستا د مغزو دغه لو دا اډیټ آبجیکټ اکسس تاسو لپاره ابي به ته وایه 45 نمبر راغلی وایه شابه ته خان دې خو له بوسه بوسه کې وایه فضله شابه. کله چې وستا یا فولډر کنه موږ یو یوزر باندې شک شي هغه اډیټ کوله په پالیسی باندې چې کله هغه یوزر لاګین کیږي نو ولې فولډر فایل ولې نه نو سپیشلی وستا دا فایل شیر کیږي نه کنه فولډر باندې فولډر به شیر کوي کله فولډر شیر کوي په پالیسی کینه مړه تو سنه